तो कल पखदे चार से चल दर सरो जो वा किस तरह की मिस्री दी आओ उगोरा पकड़े लो जब जवर दला के ऊंचे तक आ शबनम तब आवाज या का मुसाफरी सरमी ना के कप मुंह बांधे बम से नजर अच्छे बटोल खत्म करे हुए और पास मरा चिदा कारू ना सीखे दे कना नु पैमान जे इस अफान में रोजाना जान ले छेले रोला खान दवा दी खबर न दे बना पकार पुलिस वापसी दी वाला करा लो वो बंद के उसे इंस्पेक्टर साहब खैर खुदे नन खुदे पमांडे ये सब निश्चित
یو دو مجرمان نه دی خور غلی دی دا وی پتا راش کی انسپکټر صاحب پکلار کینا ډیر منډه مو ستړی بشه هغه مجرمان دی خو خلی راغی اغي خوال ترات لے نشی او قران غل مزبه تانه ته پخپل درول کی نه تاسو چې اوس کې نخان میرا بانی بیا بشی رازالک دخیر در باندې لګیدلی د کار در سره سغم نشتا بس که سړیا تاسې زما دی یوزې پورې وروختین خته سو کوم بابا ټول اورس خو کار پسې ګرځم چې نه ملایوي ګرا ته سو کوم السلام علیکم بابا وعلیکم السلام و دا خدای ظالما دا نور خو مستارونه دی ګره ټول اورس په کار باندې ځان مړ کی استا پزې خدای لور را کړې نو دا چا کو خو بابا چې یو کنه خیر دې زیا پلار دې فله دلګه سم اخوځم اړو د مشر کشر در کې ادب نشته سره د تعلیم اخاري مست ملنګ د کیته وچ زیزی نو ابازو لبرازی سالیما ستا دلانسا خوزا ما پور رانشو زمان دمین دنیا رانشو نمو زمانا سقواری سقواری زمانا ستا سخیالو چه زبا کل پریدما او خار تا بلانشم ستا و دلانسا زمان رور مرشو من په کلی کې بدنام شو اوس په زتا پټمان خرصوم پټمانو چه دا سر والا گنجه کا اب پا دیر تور خار کیو گرزا مرکشا حیزوانا زما پا خیر ساز پا گول بی تور سنی نشتا ستا خزی نشتا ستا خور نشتا های تا بوز درن تا یعنی اگر تا بوز درن تا یعنی اگر مست ملنگ دکھتے پر دم نیا صدر تم پہ دجنا پیدا آزا
خبره وره ګوره بیبی ما ست عزت بچکو نور انا سو غواړي زخپل لار نیسا زما په دې دنیا کې هیڅ څوک نشته تو ته دلته څه کې دشمنانو را لمر په لار مړ کړ اوس په ستوري پس دلته خار تر راغلی السلام علیکم وعلیکم السلام انور خان بچی په خیر راغی انور خان بچی کالج نه راغی او لا راغم ته بس تړې شوی ته د موګه د باقی کار بزو کم نه بچی زستا په لاس کې لولې دل نه غواړم ما ستا لاس کې قلم در کړی دی او زما په لړ داډی لوی ارمان دی چې زتا نه یو دی لوی افسر جوړ کړم ګوره لالا د جمروز خان په دیره کې خو کلا او جواری کیږي او پولیس دا غی اسم نشکولے اغی ډیر وی خلق دی دا غی لاسونه ډیر وګدی دی ته دا خبرې پرې دا او خپل تعلیم کاوه ਸਿੰਘਾ ਚਲਦੇ ਅਸ਼ਨਾ ਨੇ ਕੋਲੇ ਜੋੜੇ ਘਾਟਾ ਛੋੜਾ ਰੋੜੇ ਨਾ ਮੜ ਪਾਲਾ ਵਾ ਸਮੁੰਗਾ ਪਨੇ ਸੇ ਪੀ ਘਾਟੇ ਛੋੜੇ ਚਲ ਲੈ ਪੀ ਦਾ ਆਇਆ ਵੇ ਨਜ਼ਰ ਲੋ ਲੋ ਬਕਾਵਾ خان ما تلک دے پیسو ضرورت دے دلور میں وعدہ دے دمرا معمولی خبرہ دمرا گھٹ افسوس چا مال خان لا جوان دے دے لکا پر آجا ایک اکا لے اولے زر روپے ورکا او ہاں کبیا دے سے ضرورت چھو بیا ہم رات پیش زال لالے منش چرت دے زما زڑگی سما زلګری چرته ورکو د یو بی وفا د لاسو نه خپوش بی وفا د لاسو او خو ته غم مکو اګه دار زه نه زبتا را پیدا شو کوړیا ته لا شو ستوره ک په زمکه یو ک په اسمان را پیدا ډیر ښه چې غنښت نو زه دلته سګم سومه سومه زما خبره سومه هرګه ور کوړیا ورشه شاباره راستنه کا ورشه برداشت وبن راجو کئی چپنا لگو بابا
مشر خان سره خبر وکا دې کال فصل هم ډیر ښه شوی دی چې دې پیسې دیوالو موږ به ځان ته یو میخه وایو د پیو ډیر تکلیف دی خو بچي هغه غټان خلک دي که فصل زیات شو او کم خو بیا به موږ چې پیسې نشته خبره ورسره وکړه په خبره کې خو څه نشته زه جمروز خان ډیر ښه پیژنم دغه بسینه کې زړه نه کاڼی دی کاڼی زه پوهېږم چې د دوی دا خبره به منلې بابا دا سکارو کچھ ورشا ور توکل کا کدری کی دری کی مسرازتی واپس خزا چتا سوائے نو ور بشم خو یقین میں نرازی کہ جمروز خان بدے خبر تغاڑ کی دی आप से हम इतना पैसे नहीं देते हम थोड़ा पैसे ना दू तुम रोटे पे गुरु मैं कसम खाता हूँ कसम खुरी अगर ये झूठ हो कदा दर हो गई مجھ پہ خدا کی نالت ہو پتہ تو خدا نالت شاہ جس بھائی کو بھی دوائی چاہیے چاہتا ہم چاہتا دوائی پکار بھی آ جائے کہ لے جائے رادشی یو دیسی نور دوائی نے چاہتا مور کو دیر سنبھال گا دیکھو مڑ شو تک تک خانم تک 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 پولیس را ستا شکریا ادا کول لرا غلی ستا غره زما عزت بچ کو ستا ډیره ډیره مهربانی شبنم ا دې کې دا مهربانی سخا ما مسافر له فرغ غدا مل ضرور او له تور سر په سر پټیا چولو والا او ورزور والا کس بالکل نه لګي السلام علیکم خان جی وایا کرا فیروزیا سنگر آ گئے خان دیکھا فصل لگ خوش ہوئے دے لگے پیسے میں بکار دسی شی پیسے تیرا خان ماوے کا لگے پیسے درا کرے دے کچھ یو میخ میں زان لرا وستے ولی تا پیسے من پونو کے کری لی شبزا چبے دل تو نہیں نمز شبا او دے گبڑا زی بھائی تا داس جوانی کئی چلا کر کلی خان دے और गुड़िया पैदा नहीं कर بابا جمروز خان درته سوي لي سه تا تپوس ما مکو بچي چې سي راتو وي تا تپوس ما وکا چې سي راتو نه وي په دمنه زوي چې مرشي نو پلار ته خلاص شي لکه غاښ په وستو د درد خلاص شي دا سه وي بابا بچي زما ګیدره تاسو نه ده زه دا غبدمله مسافری خبر کوم دیکھی میں تو مسافری بچی سب گناہ رہا
غلی شخصی ستا دا دی خبر با وجه خواه غدان وران شو خان ما تا وی چه زوی دلتا دست جواریان کئی لکه چرا خان زوی ازا بابا ازا بابا کین دلتا زو خوی ما اگه جمال خان پسی بلار شما دیگه پیسی با تکرز روال ما مسافری و پیوادو بچه دا خبر دی سیدم بچه پریدا کشیره اخبر لور پا اخبر لفخا جمروزی لور کئی نو وردی کی نه بابا نه چرم نه شیری پا کور که ناس تا جنی زمان ازت ده او زخپل سر خوار کولیشم او خپل ازت نشم پریخوی بچه دا دینا با دیر اغت دشمنی جوڑشی او مونگ دا جمروز خان دا دشمنی نیو بابا تاسو دا واده تیاره کوی او زگورم چی دا واده سوگی ساره We'll be right back.
ځان زما ځګری نو تا به د خپل ځان څنګه جدا کړم پنن باندې ولاړم نو سرمال ګوڼه په پتا قربان وم پختل علی اتان ځان شوم ګرانا ستا په پختو باندې شنا څه کوم زته مې په خلو خلو سرګو ما زما ते मैं इन पखलो खलो सर गोय मार समा जाना ना बदल के साथ मां समा जाना ना बदल के साथ خراب شا خدے بچ کی بیا بدا تماچا سو چیدہ چلیندی لب ہم کو دن ہوڑا ہوں لخکر در سرائی یک تنہائی
مسافرا ته یو څو ورځو دپاره په ډډه شه ځکه چې پولیس هم اوس ستا پسې تلاش کوي. جمال خان یار سرکه به منډې واه منډ والو ته دې ضرورت نشته. ما خپل دوست هشم خان سره خبره کړې ده ته به یو څو ورځو دپاره هلته پناه والې. لالا دادا سو کو زما د لالا ارمانونه د خاورو سره خاورې کو. که چېرې ته د خپل مور د پلار او د ورور بدل نه شې اغوستی نو په دې جنګ کې بیا ما یوازې پرېږده. یوازې ما ته ستا هېڅ ضرورت نشته. دې جنګ کې زه هم تا سره یم لالا. په دا لاسونه کتابونه اوچتولی شي نو د دشمن ګریوان ته هم رسیدشی. ستاسو در اتونه مخی جمال خان ما سر ستاسو خبره کرده بود. داستاسو خپل زیری دل د تاسو چې چاپلارم نشی راتلی. مهرباني خان جمال خان زمون رور دی رور تر جمال خان یاري نو زمونګم رورې دونه فکرونه کې دونه نو بیا به غمه پکړونه کې پرې وځي. لا دیو به وستړي پرېګ د چې آرام وکي بیا به ور سره غپو لګو. خډیر خلا د میلمنو خیال ساتي چې خپل نشي الګ غوري زنه نه لاړم خا. مطلب دے سرے تو مطلب خبر کھاو. مطلب دا زمون دا دشمن مست مکا مسافری سر استا دوستی منت دے دشمنی اعلان دے تے دشمنی پٹکی میں مے اروا زکہ چ جمال خان تو یمن دشمنی پلمبو کی تیر کرے دے خبر سر ملکار نشتا او زمون دا دشمنان نہ بلا سو اخلے بس دے خبر جواب پم نہ دیر خطر کرے افسوس چته دی وخت کې جمال خان ټول څه کوي ولاړ د جمال خان مړه تومره کمزور مخانه چته په خپل بدمارشي خرڅه ډیره خبرې مکا و. جمال خان په چا باندې خپل بدمارشي نه خرڅه. جمال خان د حق پلا رکھے او دیوال دی دیوال تاسو تلې شي ګورو زلاست آزاد جمال خان ته چانه نه لريږي. یار داسې کار کول پکار دی کنه چې راځئ دا ټکی مکی پرېږدو دا کینچیانې مینچیانې چې یو بل کینچي کوو دا پرېږدو او چېرته سم کار روزګار روان کړو. ظالمانو پرونه راځي بیا نه هر ناد یو. نو استاد زه خو ټاکې نه شم چلولی که ستا بیا خیالي چې زه به ټاکې چلوم. استاد زه خو یم خیال خو م نشو غوښتې بده خبره د ځوانان یو. ولې نشې غوښتې او په سړک په غاړه کېنه وای الله کې نام پیدا دو بابا ته ټول پښتانه دي. نو پښتو کې وای
اللہ پنا مرا کئی اللہ بتاؤ سر مدد تو کی تاسو مون سر مدد تو کی یتیمانان وی سیرانیو چب شی بس ٹھیک دا دنن نہ پاس بہ وجی پیم غواڑو خیر بم غواڑو روٹے بہ پشکلو خلکو نہ راکاگو اوے وجی پی بہ بدمعاشی غواڑو برادا سوگ نہ درکئی پیمان تبار لگیو سا دروازہ ولا ما تکا وجی پروڑے خدے مو بخا ابر ور دلری کمنا چنے دے مو از خیر دے دے بلش استاد خراب آ رہا دے بلارسی کی تیری خراب ادا سا خود خوری خراب نہ کنا ڈکے کے خو بیا بدوڑو جس لے گئے زم مڑا مزو مزو مستاز دے بلارسی دے کمزور وظیفہ بول اڑے راو نہ دا سے کار دے ز بلارچم زما گیرم دا او وقت میں نے لوی دی دے چاڑو برابانی دیر جی وظیفہ برا کی او دل تے بتا سو لڑوڑم تا سو بے ڈک سی پاسے کی نما دے خودی ودا سپلائی در بانی اسٹم پاسے پاسے مڑا تے جمی تناستی پاسے تا مجھے اوپر زورک سے وزی پر اوڑا شابا زر وہاں مات اب چل جوڑ پڑا مات زما زما شابا تا گزار ہونے کی دا گزار غٹا غٹا وائی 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 پتا سر اوپر افتا ہوا تے چلا جا غٹی کاسی زن چر ریو تا گزار ہونے کی جمروز خبر کو وای وای جمروز خانا څه خبره را تعالی جمال خان یو دوکا سان در لیدلی او ستا خبره ټیک ده خو هغه دوکا سان زما دشمنان ما ته پته ده ما ته پته ده چې تا ته پته ده په دې معاملې کې به زما مرګرتیا ضرور کې څه چې مرګرتیا و د دې کسانو سر سودا څونه پیسې لري پکا ستا خبره بده نه جمروز خانا خو زما به سلام کوم چا پلو رونو سارا ما تا منظور مست ملنگ دا کتے مست ملنگ کی مست ملنگ خبر سلا مسافری ضرور سر سودا سودا خچا سرا تو جمروز خان سرا وہ جمال خان لو بس جواب اور کہو جمال خان بس پل کر کی پلو سبا ٹول طاقت پہ پیسہ کی دی لالا سارا پیسہ ہی نہ من مخ چرتا ہو جائے شو سنگ چستا پھخئی شاباش روری شاباش زما مستان دا امیدو جمال خان ګور تعالی پکاره چې پولیس مرګرتیا وکي انسپکټر صاحب موږ ټول عمر د قانون خیال ساتلې زمنم او د مسافرۍ په سر لاس خل د قانون سرغداري کول دي زه مسافرۍ سره مرګرتیا دې نه پاره نه کوم چې زما یار دی خو تا ته هم پته را چې هغه سره زیاتې چم روزي کړي ستاسو خبره په خپل بدل جمال خان او کې دې چې د مسافرۍ ګرفتاری کې ستاسو هم خیر وي او زمونږ هم انسپکټر صاحب تاسو چې مسافرۍ په سلاس وغوي جمروز خان ولې نه گرفتار وو
چې د مسافری ټول خاندان ختم کړي. جمال خان قانون ثبوت غواړي او د هغې خلاف مې سره څه ثبوت نشته. زه هم اوس لاړم. خبریگی بدل بس اشنا استاد خبر می خوښ شو نور بنانه جمروزه په دې اسما کو نه ګرځي پچې دې خبر نه درنه مسافرې خبر نشي ته بیغه موسا السلام علیکم یا اهل المسلمین وعلیکم السلام ته بخیر روغ جوړ راغې یا الله شکر دې چرته وځي پکې مڑی دما یو خبر وری چې چا خخو بلی دو دا باغه وخوري یاره دا خو ډیره خپه سلا وکا منه کنه حاځي چې ودې شي ودې شي که خدای مده عمر ودې کی خدای مده نه خلاص کی جمروز خانا پریز چې ژوند یو څو ورځې نورم تیری کی شمن لا بدونه ټیم نه ورکه اسې نه چې مخ کې شیر باندې تمون په جون کې باندې خدای هغه ورځ نه راوړي منم ما ما منم جمروز خانه هیڅ فکر مکوا شمن لا دې خدای دومره واسې سکل نه ورکه چانه چې تاسو غون تیاران خدای ورکړي تا غبل اسغه مې یار تما مون خودل تراغو کچ زمون د دشمن دراتلو اطلاع سید او کنه بلی ادوار در باندې نشته او کوسه ادوار خبر نه ده او دی رااله نستونی مارا بخواگا کے دے ٹک ہلوارا دسو شیار کمال کا پتہ ہے کمال کا پتہ ہے کمال کا پتہ ہے کمال کا پتہ ہے دس زبان سے دسو شیار دس زبان سے دسو شیار دروازے
نشه مسافریا پیسې که د ملکن په غر کې سوری کول شي نو انسان وته څه شی دی توپوک مکا شم خانه سفر ته کومې پویا وه بل مرګ ته تیار شم مسافریا جمروز خانه ستا په وینا خو موږ د مسافرۍ رول ختم کړ خو مسافرۍ نه ولې مسافرۍ ولې نه مسافرۍ څه د اسمان نه راکوز شوې دی په مسافرۍ خو مې له کلمه درسته کړې وه خو قسمت یې په دې ښه و چې جمال خان راغو تا ته خو ما مخکې ویلي لالا چې د مسافرۍ نه د مخکې جمالۍ تخته کوم خو تا ویل نه لږ صبر وکړه اوس ورته ټینګ شه جمروزی په دې خبرو مه یادوه زه چې د مسافرۍ ټول خاندان ختمولی شم نو جمالی پکې لا څه شی دی ما جمالی سره په یو تالی خوړلې ده دومره کمزورې مه ګڼه د ازمري زړې دی د ازمري هشم خانه وار مه خطا کو الله به خیر کړي خبره د وار خطا نه ده په دښمنه کې وزن ویښ ساتي ویښ اتور تاسو ختم کو کوم مسافر به نه ستاسو ته کوم زه دې خبره کې مونږ تاسو سره مرګري یو او سلام کوم مسافر یا یار دا هر څه به ستاسو په قسمت کې لیکل او بیا ما ته دومره پته نه و چې هاشم خان به دومره بی غیرت کیږي مالا تسلیانی مراکو مراکو مالا تسلیانی جمال خانا زما دو گل پشان دیرو لارو خورو سر خورشو گزوز پدی طول دنیا ورو لگو زما رو خو مالا واپس نشی رات لی جم روزی تا دا پتا نشتا چی دا دا مسافری رو دی دا مسافری تا سره د مسافر روز ده رورا ستا دشمنان برانا په دې سمکه نور ژوندی ونه ګرځي ونه ګرځي مست ملنګ د کته بیا زما مخ ترال تماچه خانه په کلار می نپری دی ستا غندی خلق و دی دنیا کی چوندی پری خودل ندی پکار ٹوٹ رسی دیدی یا لگا چتڑ پیتڑ پاسے پاسا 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 پاسی پاسی باران دیلا ہاں نانی ٹھیک ٹھاک ہاں ہاں او اے مڑا اے مڑا اس نا سو کھوتے میں پری
خوب ته نه پریدی ته خپل خوب پریدا زما خوب وګوره چې ما بیګه کم خوب لیدلې جی جی څه ګورم چې نه ګورم یو سپین نس ولاړ دی او یو سپین ږیره سړی پرې ناست دی او تکې سپینې جامې اچولې دي هغه د اس نه کوشو او زه یې په اس کینولم وم اسمان ته لاړم ډېرالا دا خو ډېر ښه خوب دی اوس زما خوب وره استاد یو سړی راغلو او تکه سپینه ږیره وه او شنې جامې اچولې وې مړه ما ته وی پاسه ما یې ولې تلاڑے ہم مسمان تو کھتے ہاں دے جنت تلاڑو لاڑو او دے پکالین کے نسو لاڑو ہاں فزتا سورت ای آواز پر کھوتم ہاں نہیں او دیو راگو وے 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 او دے زیاتی والا ہوں تمرے والا او تاں سو ویم نہ کنا نو ماں تو جڑا مٹیو کر کنی مڑکو مرے نو ماں کا مٹیو کڑلا او دے کتا چمینا ریختی نے اخری ساعت ایسا خوشحالی مسافر چمدے نہ پاتے کی گی روزانہ من لگانا وقت مور گوا بڑی خراب پنکھی دے رقم و خلا زیچ بھی ورزو علامت یار مخی ترالے کزی کتو دخپلو بدو شرمیدو ہائی گلی خادیانو